طرفه دې ټول هجوم دي او تاسو په دې چې ضرور مقابله کې دا یو ډېر ترقی د ترقی په لور یو غټ قدم دی او دې کې د ترقیاتي کارونو لپاره هم ډېر اشاره کې پوه شوې ده. بنیادی طور پر کې هغه ټول ریفارمز هم راغلي دي چې کم مخکې وختونو کې نه دي شوي او د ریوینیو د جنریشن لپاره پکې ډېر اقدامات شوي.